خاغلی انجنیر عزیز مقوری څخه هیله کوم چې راشي او موږ تاسو ته خپل وینا واوروي. انجنیر صاحب عزیز مقوری. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو او ویاړلو دوستانو، په سویډن کې د افغانانو د اکاډمي ټولنې د مشرتابه په استازیتوب تر هر څه لومړی تاسو ته په نننۍ درنه غونډه کې د ګډون له امله د زړه د کومې ښه راغلاست او ستړمشي وایم. درنو دوستانو، نننۍ غونډه په دې مخه رابلل شوې چې په بهر کې افغاني ټولنې د ځوانانو د سالمې روزنې کومې دندې لري. غواړم په سویډن کې د افغانانو د اکاډمي ټولنې په استازیتوب د خپل کار لنډ راپور ستاسو محترم حضور ته وړاندې کړم. گفتار خویش را با عرض سلام، درود و ادب به تمام حاضرین این مجلس علمی و بالخصوص قشر جوان افغان خارج از کشور آغاز میکنم. درنو دوستانو، موږ په ګران هیواد افغانستان کې له تیرو درې لسیزو را په دې خوا د جنګ او جګړو تباه کوونکې اور بل دی. په دې اور کې ټول افغانان، په ځانګړې توګه ځوانان او تنکي ځوانان او تنکي ماشومان وسوځېدل او لا هم سوځي. دا چې ډېر افغانان د خپلې کورنۍ سره نور هیوادونو ته په جبري مهاجرتونو اړ شوي دي او په پای کې په ځینې ماشومانو او تنکي ځوانانو خپله ژبه، خپل کلتور او افغاني غور اخلاق بچی سره نه ښایي هېر کړي دي. ګرانو دوستانو، په سویډن کې د افغانانو علمي او فرهنګي مرکز نننۍ درنه غونډه د خپلو تیرو کارونو ارزیابي او په راتلونکي کې د دې مهمې دندې، یعنې د ځوانانو د شعور روزنې لپاره چې څه باید وکړو، رابللې ده. د غونډې قدرمن ګډون کوونکو، په سویډن کې د افغانانو علمي او فرهنګي مرکز په تیرو نهه کلو کې د مشرتابه هیئت او په سر کې محترم او هر یو ډاکټر خلیل الله صافی، محترم محمد آقا شیرزاد، محترم حبیب الله غمخور او محترم عبدالحی اوتاک، زیات زیار ګاللي او د ټولنې د غړو او والدینو په همکاري د ځوانانو د سالمې روزنې لپاره زیات کارونه کړي دي. د ټولنې په استازیتوب له دوی څخه په درناوي مننه کوم. غواړم تاسو محترمو ته د تیرو نهه کلو د کال لنډ راپور وړاندې کړم. ډېر لنډ به وایم، ډېره اوږدوم نه. د ټولنې د جوړېدې د لومړۍ ورځې څخه بیا تر نن پورې د ځوانانو د ښې او ښه سالمې روزنې لپاره مختلف فعالیتونه کړي دي، لکه د کورسونو، مشاعرو، علمي سیمینارونو او نورو فرهنګي فعالیتونو سرته رسولي دي. د بېلګې په توګه ټولنې په تېرو نهه کلونو کې د ټولنې د ځوانانو د استعدادونو د روزنې لپاره د نوې هیلې په نوم چاپي خپرونه، د ټولنې مستقل انټرنیټي سایت ایجاد او په متواتره توګه یې د ځوانانو شعرونه، مقالې، طنزونه او نور ادبي اثار خپره کړي او خپروي. د اخترونو، نوي کال او نور ملي او دودیزې ورځې لمانځل او میلې، د قرآن پاک ختمونه، سپورتي خپرونې او نور فعالیتونه په خپل وخت په وخت د محترمو لوستونکو لپاره د محترم لوستونکو د معلوماتو لپاره برېښنایي پاڼو ته رسولي دي، چې په دې برخه کې د هیواد شیرزاد او همدارنګه د محترم هر یو حبیب الله غمخور، محمد آقا شیرزاد د ټولنې لخوا په تېرو نهه کلونو کې درې زرې مشاعرې رابلل شوې دي، چې په دې مشاعرو کې د ټولنې د ځوانانو سربېره د اروپا، امریکا، کاناډا او نورو هیوادونو څخه پوهانو، لیکوالانو او شاعرانو ګډون کړی و.
همدارنګه د ټولنې لخوا څلور علمي سیمینارونه هم دایر شوي چې په دې علمي سیمینارونو کې د ټولنې د غړو برسره د اروپا، امریکا او نورې نړۍ څخه پیاوړې لیکوالانو، تاریخ پوهانو ګډون کړی و. خپلې علمي مقالې چې زیاتره د ګران هیواد افغانستان د اوسنۍ ناخوالو، د وطن د تیر تاریخ، کلتور او په راتلونکي کې د ټولنې د خلکو لپاره لارښوونکې ویناوې وې لوستل شوې دي. ټولنې د خپلو محترمو غړو او خصوصا ځوانانو لپاره د زده کړې مختلف کورسونه دایر کړي دي، لکه د دیني علومو، مورنۍ ژبو، تاریخ، جغرافیا، انګلیسي ژبې، آشپزي، له بېسوادۍ سره مبارزې کورسونه ایجاد او فعال دي. او همدارنګه د موسیقي د کورس په مختلفو مختولونو کې د کبیرجان امیری ونډه درنه وه. د سپورتي فعالیتونو په لړ کې د والیبال د ګروپ ځوانان همیشه ځلیدلي دي چې زیاتې لاسته راوړنې هم لري او د ټولنې لخوا همیشه تشویق شوي دي. هغه کسان چې پرن د کورسونو ښوونکي دي او له ټولنې سره همکاري لري دا دي. ځوانانو او تنکي ماشومانو ته د پښتو، دري، لوست او لیکنه او د قرآن پاک تدریس د محمد د محترم احمد ګل اندل لخوا په اونۍ کې یو ځل مخته ځي. ځوانانو او تنکي ماشومانو ته د تاریخ او جغرافیې لوست د محمد آغا شیرزاد په هر اونۍ کې یو ځل تدریس کیږي. د پخلی کورس د محترمو خوندو هر یوې غړې الهام او زرینې مومند په لارښوونه پر مخ بیول کېده، خو اوس دغه کورس د محترمې خور فاطمه تلاش په لارښوونه پر مخ ځي. د خیاطۍ کورس د تروپیکي اندړ په لارښوونه، د ځوانانو د اتن ګروپ د عزیز مقري په لارښوونه، د پښتو، دري او قرآن پاک لوست او لیکنه د نجونو لپاره د نرګس غیرت په لارښوونه پیلنه هم په مخ ځي. په سویډن کې د افغانانو علمي او فرهنګي مرکز په تېرو 9 کلو کې د کورسونو په تدریس او مختبرونو کې په محترمه هر یو انجینر عبدالباقی لالی، حبیب الله غمخور، احمد ګل اندړ، محمد آقا شیرزاد، ډاکټر میرزا ګل نثار، ډاکټر همایون، میاجان محمدی او نورو چې زیات زحمتونه ګاللي دي، د ټولنې مشرتابه په حیات ورته د زړه له کومې قربانۍ وایم. درنو دوستانو، کلتوري او فرهنګي ټولنې د سویډن کې د دیموکراسۍ د اصل مخې په همدې منظور ایجاد شوی چې د ټولنې د غړو لپاره د مذهبي چارو پوهاوی، د خپلو هیوادونو د کلتور، ژبې، هویت، تاریخي ورځو ساتل او لمانځل دي. او همدارنګه ځوانانو د لاشي روزنې او ستونزو د حل لپاره د مختلفو فعالیتونو او پروګرام طرحه او تنظیمول دي. له نورو ټولنیزو، خیریه او دولتي ادارو او موسسو سره په کوربه هیواد کې تر څو په ګډه سره د ټولنې فعالیتونه ګړندی کړي. په سویډن کې د افغانانو علمي او فرهنګي مرکز د خپل کلتوري ودې او ملي هویت او ځوان نسل د ښې روزنې لپاره زیار باسي، ولې دا هلې ځلې بیا هم بسنه نه کوي؟ زه د ټولنې د مشرتابه په حیات په نمایندګي له ټولو دوستانو او د ټولنې د ټولو غړو څخه په درناوي غوښتنه کوم چې د دې ټولنې د لا فعالېدو په خاطر همکاري وکړي، ځکه یوازې څو تنه د ټولنې کار په مخ نشي بولای. نو پکار ده چې ټول دوستان په ګډه سره همکاري وکړي. بله مهمه غوښتنه مې دا ده چې ټول والدین د خپلو اولادونو د ښې روزنې په خاطر د ټولنې سره مرسته وکړي، ځکه چې د والدینو پرته د ځوانانو ښه روزنه ممکنه نه ده. ګرانو دوستانو، تاسو پوره خبر یاست چې نن په افغانستان کې تر 1 میلیون زیات ځوانان د بیکاري، جنگ او جګړو له امله په مخدره موادو اخته شوي دي، د خپل کور او ژوند څخه محروم. مګر تاسو ته د
افغانانو د علمي او فرهنګي مرکز په حقله هغه معلومات راکړل چې په دغه څو کلونو کې د دغې ټولنې د مشرتابه هیئت او هر یو غړو په خپلو زحمتونو باندې دغه حد ته رارسولې ده. د ځوان نسل او سالمې روزنې په نامه دغه علمي کنفرانس زه فکر کوم یوازې زما په اند نه د هر هغه افغان په اند چې دغلته بالخصوص د سویډن په هیواد کې یا په نورو هیوادونو کې ژوند کوي د دغسې کنفرانسونو جوړول او د هغه عالمانو یا با تجربه کسانو چې دغه ټولنې ته راغلي او هغوی ته غوږ نیول ډېر ضروري او اړین بولم. هغه په دې خاطر چې یو موږ او تاسو د خپل کلتور هیواد فرهنګ څخه لرې یو، بل په دغه هیواد کې چې موږ او تاسو استوګنه اختیار کړې ده د یو بل کلتور او فرهنګ سره ژوند وخته وړو، نو راځئ چې یو داسې شخصیت ته بلنه ورکړم چې د خپلو تجربو او څېړنو په اساس موږ او تاسو ته د ځوان نسل او سالمې روزنې په خاطر ګټوره وینا وکړي. زه په خپل نوبت حاجي صاحب محترم محمد آغا شیرزاد ته بلنه کوم چې راشي او خپله وینا موږ او تاسو ته واوروي. حاجي صاحب محمد آغا شیرزاد. نو نیاز محمد پیاوړي نه مننه، موږ یا شخصیت یو یا نه یو، په هر صورت څېړنې مو هم نه دي کړې، په خو د دې مننه دې کور ودان کوشش کوو چې په دې پاتې عمر کې څېړنې وکړو په هر صورت. خو نن دا غونډه تر هر څه ډېره مهمه او ښایسته غونډه په دې ده چې عنوان یې ډېر ښایسته دی او د ډېر یو نیک قدم دپاره دې ټولنې په راز کې د انجینر صاحب مقوري هلې ځلې د قدر وړ دي، د تایید وړ دي چې د ډېرې هلې ځلې وکړلې په دې یوه او دوو میاشتو کې د هر چا سره تلیفوني تماس، د خپل سایټ له تماس او په هر ډول تماسونه نږدې نه ونیول تر څو وکول شو. داسې یو مقدس کار دپاره، د یو نیک کار دپاره چې هغه د ځوانانو سالمه روزنه ده او هغه هم په بهر کې له وطن نه په داخل کې د وطن. خو موږ او تاسو د تلویزیون په پردې وینو چې یو میلیون نه زیات ځوانان د بیکارۍ، د جنگ جګړو او بې وسۍ له امله مخدره مواد ته پناه وړې ده او د کابل په ډېرو ناولو چټلو ځایونو کې ځوانان پراته دي او پوډر څه کوي او اوسنۍ اداره هم د دې نه عاجزه ده چې د هغوی دپاره علاج وکړي یا دوی راټول کړي او تداوی وکړي او د کار زمینه ورته مساعده کړي. همدا ډول هغه ځوانان چې په مخدره موادو نه دي اخته هغوی دې ته ترجیح ورکړې ده چې د وطن نه بهر لاړ شي، د ایران د لارې نه ترکیې او یونان ته، یونان نه بیا غربي هیوادو ته راشي او دلته ګوندې کو کولی شي یو کار ورته پیدا شي یا پناهنده شي او یا د ژوند چارې ورته برابر شي، خپل کور خرڅوي یا په سود پیسې اخلي او بالاخره راځي دلته. دلته هم بیا قبلېږي نه او بالاخره په کلونو کلونو په کمپونو کې پراته وي او هغه بیچارهګان نور هیڅ شی هم زندګۍ زده نه کړي، بالاخره فیسبوک ته مخه کی، کله هغې کې عکس کېږدي، کله دې کېږدي، کله بیکار او کله څنګه په کلونو کلونو زوریږي. په هر صورت هغه ماشومان، هغه تنکي ماشومان چې د خپلو فامیلونو سره د جبري مهاجرت لپاره بهرنیو هیوادو ته راغلي، دا په دې اکتفا نه کوي چې موږ بلا تشبیه د جنت وطن ته راغلي یو، سویډن هر څه زموږ د ځوانانو په اختیار کې ورکړي او بس مسله حل شوله. ځوانان داسې ټولنو ته لکه انجینر صاحب چې نن سیمینار ورته جوړ کړی دی او یا داسې والدینو ته او خپله دغې سویډن جامع ته ضرورت لري چې دوی څنګه د دې جامع نه صحیح استفاده وکړي، مثبت استفاده وکړي. او هر مور و پلار باید خپل اولاد نگران اوسي، نگهبان اوسي، چوپان اوسي او کنټرول کړي چې زما ماشوم نن څه سرته رسولی دي، درس څنګه دی، کورنۍ وظیفه څنګه ده او بالاخره د ده حالت څنګه دی. په هر صورت موږ ټول لرو، اول زه دا مشکلات لرم، نشم کولای چې ټول اولادونه تر لمسیانو پورې کنټرول کړم
او ډیر کوشش مې وکړ. زما یو زوی دی، ډیر په درسو کې هم تنبل دی، کور کې هم د مور پلار خبرې ته غوږ نه نیسي. نن ما دې غونډې ته به راشي، زه به خاص د هغه دپاره خبرې وکړم، اما ومې نشو کولی، رانه ورک شو، وتښتېدو. په هر صورت په همدې ترتیب باندې موږ ټول دا مشکلات لرو. ټول څوک لښتیا اچوي، څوک سګرټ څکوي، څوک مثلا د شپې ورک وي، کوم پیس کرم وي، ملګري کرم، ملګری نشو ویلی کوم پیس وی. په هر صورت زما نه شفاهي خبرې ډېرېږي. ما ته دې خلکو به اختار را کړی و چې ته به همداسې کاغذ د مخې نه یو څو خبرې کوې. زه به خپل کاغذ ته لاس وروړم، ډېر لږ دی، بخښنه غواړم. که نظرې مې غواړي، داسې د خوشحالۍ غونډه ده چې دوه درې ساعته خبرې وکړم، خو تکراري کېږي، بیا به نور غمخور صاحب خفه نه شي، یا نور حکمت جان دا نور ټول بیانی لري، ځکه زه خبرې تکراري ونه کړم، بخښنه غواړم. او بل ځای دا چکچک سم نه کوئ، سړی نه تشویقوئ، بند کړی. اوس خوند وکړه، تاسو غره یوهلته ټک ټک، یوهلته لکه جاولي ججوی ده، لکه تاسو خفه چې خفه نه یې. سیمینار دی، مشاعره ده، موزیک دی، دلته ډېر شیونه دي، ډېره خوشحالۍ شپه ده یارانو. اونه چکچکې وکړي، لاسونه نه ستړي کېږي. مړه که دلته لطیف ننګراري غزل ویلی، خو لا ټول اتڼ هم کوو، چکچک هم کوو. ما غوندې فقیر سړی چې لګیا دی، هېڅوک هم چکچک نه کوي. داسې مه کړئ. معذرت دا یوازې ما د پاره چک چک نه، مخکې دلته دوستان چې غږېدم چا دوه درې ټک ټک وی وکړه، ده ښه نه و. اجازه راکړئ په سویډن کې، چې په سویډن کې د افغانانو د علمي اکاډمیکې ټولنې له مشرتابه څخه مننه وکړم چې د یوې اهمې او حیاتي مسلې په هکله دا لویه او درانه غونډه رابللې. زه د دوی په کارونو کې لا بری هیله لرم. ترانو دوستانو، زما د لیکنې هدف دا دی چې دغه ځوانان دوی خدای دې وکړي چې پښتو پوه شي، ژوندۍ غونډې جوړې کړي. درنو دوستانو، ځواني د انسان د ژوند په اوږدو کې تر ټولو نیکمرغه مرحله ده. ځواني د انسان د ژوند پسرلی دی. ځواني د انسان د ژوند پسرلی دی، لکه څنګه چې پسرلی کې ګلونه غوړېږي او بلبلان ورته ترانې وایي. ما خو ځواني په جنګونو کې تېره کړه، ټول عمر جنګونه دي، راکټونه دي، دغه شیونو کې هم تېره کړله. د دوی ځوانانو باید د بلبلانو په شان باندې وروزل شي. ځواني د انسان د ژوند پسرلی دی، لکه څنګه چې پسرلی کې ګلونه غوړېږي او بلبلان ورته د ژوند ترانې وایي او فضا په خپلو وږمو کې خوشبویي خوري او طبیعت ته ښکلا وربخي. په همدې ډول د انسان استعداد په ځوانۍ کې د ګلونو په څیر غوړېږي. کچیری پالنه وشي د ځوانانو، کچیری پالنه وشي، د ژوند تر پایه به د نړۍ د نور انسانانو ته نیکمرغي او ښکلا ور په برخه کړي. خو له بده مرغه زموږ په وروسته پاتې او بدمرغه ټولنه کې د تیاره ژوندانه دارون حقیقت ومنو چې زموږ په هیواد کې له ځوانانو څخه د طبیعت په ښکلا کې نه، د طبیعت په ړنګېدو کې کار اخیستل شوی دی. د موږ ځوانانو طبیعت ته ښکلا نه ده وربښلې، بلکې طبیعت مو ړنګ کړی دی. دا یې بې ګناه نه ده. په همدې اړوند غواړم چې خپل شیندلي فکرونه په دې کوچنۍ لیکنه کې راونغاړم. لومړی باید ځان او نور دوستان په دې پوه کړم یا متوجه کړم چې زموږ د وطن ځوانان ولې د جګړو په اور کې وسوځېدل سوالیا، او په څه ډول یې مخنیوی وشي یا مخنیوی وکړو. په همدې ډول په افغانستان کې نن ورځ د ځوانانو ستونزې بیکاري، پردیو هیوادو ته د کار میندلو په خاطر مهاجرتونه کول، په مخادره موادو اخته کېدل او نور. پوره درې لسیزې وشوې چې زموږ ځوان نسل او د هغوی استعدادونه د اور په لمبو کې وسوځېدل. د علم او پوهې لارې وتړل شوې، یا وغولېدل دا ځوانان، او یا د مجبوریت له مخې د جګړو ډګر ته ور ودانګل. په هیواد کې د اوږدې جګړې د سون موادو په څیر ترې استفاده وشوه چې تر نن پورې دا لړۍ روانه ده. خو د دې لپاره چې خپل راتلونکی کول له دغو بدمرغیو څخه وژغورو، که څه هم په اوسنیو حالاتو کې دا یو ستونزمن کار دی، خو لاس تر زنې ورته کېناستل د خپلو خلکو او هیواد سره یوه لویه جفا ده. دا ډېر ښه جمله راغلې ده.
وای دا یو ستونزمن کار دی چې موږ د دې ځوانانو یا دغه ځوانان چې په بدو لارو اخته شوي دي چې مخه یې ونیسو، مګر لاسترځنې ورته کېناستل دا یوه جفا ده د خلکو سره، د کور سره، د ملت سره. باید مبارزه وکړو، شمپه وکړو. زه اوس دې باندې نه پښیمانه کېږم چې ما نن حکمت تښتېدلی دی. ستا هم نامه دی، څه به وکړو، ته کوشش وکړه. یا دا یې مانه تښتېدلی، زه باید لاسترځنې کېننم، باید شمپه وکړم، مبارزه وکړم، هلې ځلې وکړم تر څو سمې لارې ته برابر کړم، که خدای وکړي. دلته زه په لنډ ډول زموږ د هېواد او د خلکو په ستونزو رڼا اچوم او د حل لارې څه ده دا هم وایم. لومړنۍ ستونزه، موږ د خپل هېواد د هر ډول خپلواکۍ د یو شمېر ځان غوښتونکو وطن پلورونکو اشخاصو افرادو د ناکامو سیاستونو په نتیجه کې له لاسه ورکړه. په اوسنیو حالاتو کې ځوانانو ته پکار ده چې د قلم په ژبه د مبارزې لار غوره کړي. مبارزه یوازې دا معنا نه لري انجینر صاحب عزیز چې تا مخکې دوی ته وویل چې حزبو مزبو ته به نه ځئ. مبارزه په ژوند کې هر شی مبارزه ده. موټر لیسنس چې اخلي یوه مبارزه به کوي، یو تحصیل چې کوي پاکلته مبارزه به کوي، یو چوکۍ ته چې رسېږي مبارزه به کوي، یو پارلمان کې چې اکثریت ګټي مبارزه به کوي. بې مبارزي ژوند مشکل دی، ډېر مشکل دی. سوشل ډیموکراتانو 12 کاله دلته پاچي وکړه، مګر مبارزه صحیح نه وه، لاړو نور چاته نه وګټله. مبارزه ده که نه؟ باید مبارزه وکړو، د مبارزې لار غوره کړي، که څه هم وخت په ډېر وغواړي، خو ثمره یې ښه ده. بالخصوص هغه افغانان ځوانان چې په بهر کې د یو لړکو شرایطو سره ژوند کوي، دوی باید له چانس څخه زیاته استفاده وکړي. دوهمه ستونزه، زموږ د وطن